ستاسو ټولو په اجازه وایي ته د نوک له درده ویښې زه د زړه له درده ویښ یم ته د نوک له درده ویښ یې زه د زړه له درده ویښ یم ته تر خپل وجود محدود یې زما فکر علمي دی او آزادۍ مې یو څو کرښې لیکلي دي وایي اوښکې وینې او خولې سره یو ځای شوې اوښکې وینې او خولې سره یو ځای شوې نازک لاس او زولنې سره یو ځای شوې سرې مرمۍ سپینې سینې سره یو ځای شوې تنکۍ غوښې او لمبې سره یو ځای ډېر ښه ډېر ښکلی ډېر ښایسته اوښکې وینې او خولې سره یو ځای شوې نازک لاس او زولنې سره یو ځای شوې سرې مرمۍ سپینې سینې سره یو ځای شوې تنکۍ غوښې او لمبې سره یو ځای شوې لوږې تندې شبګیرې سره یو ځای شوې اغزي کاڼي او پښې سره یو ځای شوې لوږې تندې شبګیرې سره یو ځای شوې اغزي کاڼي او پښې سره یو ځای شوې دعاګانې او سجدې سره یو ځای شوې خویندې وروڼو جنازې سره یو ځای شوې لوږې تندې شبګیرې سره یو ځای شوې اغزي کاڼي او پښې سره یو ځای شوې خویندې وروڼو جنازې سره یو ځای شوې او دعاګانې او سجدې سره یو ځای شوې ترېنه جوړه مسته ناوې د حریت شوه دغه رنګ رنګ حادثې سره یو ځای شوې او الله دې وکړي چې بوج نه شي د یو څو ماتې ګوډې کرښې دي ترېنه جوړه مسته ناوې د حریت شوه دغه رنګ رنګ حادثې سره یو ځای شوې نمرودي اور نه راوتلی یم خلیل د وخت یم نمرودي اور نه راوتلی یم خلیل د وخت یم او په ابرها را نازل شوی یم ابابیل د وخت یم نمرودي اور نه راوتلی یم خلیل د وخت یم په ابرها را نازل شوی ابابیل د وخت یم افغانستان یم د وخت د موسیانو کور یم صحیح څه افغانستان یم د وخت د موسیانو کور یم او د وخت فرعون غرقومه رودي نیل د وخت یم افغانستان د یو جومات په شان مثال لري دلته ګنده خلک کفري نظریې خوند نه کوي دلته سوچه افغانان پاکې عقیدې په کار دي دلته مفسد خلک غربي نظریې خوند نه کوي او دلته چې څوک اوسي نو دغه شرایط به مني دلته چې څوک اوسي نو دغه شرایط به مني د شریعت په دایره کې به ژوندون تېروي د افغانیت د ارزښتونو احترام به کوي حیا عزت او په پرده کې به ژوندون تېروي غلام فکرونه او د خاورې خرڅول به نه وي د دې ولس د شتمنیو لوټول به نه وي او دلته به هیڅوک هم پردي تهذیب ته کار نه کوي او زمونږ د ځوان نسل فکري تخریبول به نه وي او آخري یو درې بیتونه درته وایم وایي په همدې راته دا ځان جنتي ښکاري په همدې راته دا ځان جنتي ښکاري چې د وخت په دوزخیانو بد لګېږم په همدې راته دا ځان جنتي ښکاري چې د وخت په دوزخیانو بد لګېږم هم مظلوم یم هم ملګری د مظلوم یم زه به تل په ظالمانو بد لګېږم د حریت او خپلواکۍ ثبوت مې دا دی چې مدام په غلامانو بد لګېږم د حریت او خپلواکۍ ثبوت مې دا دی چې مدام په غلامانو بد لګېږم زه د دې دور موسی مطالب یم زه به تل په فرعونیانو بد لګېږم جانانه تا چې وفا نه پېژانده ما انتظار او سودا نه پېژانده او زه ځکه ټولې دنیا وپېژاندم چې ما دا ټوله دنیا نه پېژانده